استغفار تاسو د ځان د پاره هم کولی شئ، د بل مسلمان د پاره هم کولی شئ. نو نبی علیه السلام فرمایي چې کله دا مؤمن مسلمان د بل چا د پاره استغفار کی، د بل مسلمان ورور د پاره استغفار کی، نو د هغې درې پیدې دي. درې. نمبر 1، چې دغه مسلمان ته به الله د تمام مسلمانانو مري چې څومره د مسلمانانو تعداد دی د هغې په بدله کې به ولا یوه نیکي چې دی هغه ورکړي. لکه موږ داسې ووایو اللهم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، او مسلمانانو نارینه و زنانه ته دا استغفار شو. نو د هر مسلمان په بدله کې دی انسان ته یوه نیکي میلاویږي. څومره ټایم پې ولګېد؟ اللهم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات او الاحیاء منهم والاموات، کمړي دي او که ژوندي دي. لس سکنډه پې نه لګي او ثواب یې څومره شو چې څومره مسلمانان دي، څومره مړه دي، څومره ژوندي دي، د حق مړي نیکۍ دې وګټلې به یو پیره باندې. یو خو دا پیدا شو اللهم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات. او دویمه پیدا یې څه ده چې کله یو انسان دا استغفار 25 پیرې یا 27 پیرې روزانه وایي، نو دغه انسان به الله مستجاب الدعوات جوړ کړي. الله به د هر دعا چې دی هغه بیا قبلي. روزانه 25 یا 27 پیرې، یو حدیث کې 25 راغلی دی، بل کې 27. نو الله تبارک وتعالی با دغه مسلمان دغه مؤمن مستجاب الدعوات چې دی هغه روح کی. الله به د هر یو دعا دا قبلی. او دریم نمبر چې کله مؤمن مسلمان دغه استغفار روزانه چې دی هغه وایي، نو الله تبارک وتعالی با دغه انسان د هغې نیکانو مسلمانانو په ډله کې وګرځي چې د هغې د برکته الله پاک د تمامې دنیا له رزق ورکړي. د هغې خلکو، د هغې اولیاو، د هغې بزرګانو په ټولګي کې چې د هغې نیکانو د خلکو د برکته الله نورو مسلمانانو ته رزق او روزي چې دی هغه ورکړي. نو درې غټې پیدې دا د استغفار شو. د هغې استغفار چې هغه مؤمن مسلمان د بل مسلمان دپاره وکړي.